نن هم آغا دین دے نن نسور لسو کالا هم دا دینو خمون مسلمان چیو دین احکام و نظام نخبرو عمر تیر شو بس کور کې په موز درولی شوی یا بهر چیرته جمعات امام ودرولو بس ودرولی لیو نور مونږ ته پته نشته چې زه سوی ما زما مونځ په څه حالاتو کې دی څه کیفیت کې دی امام پسې د اقتدا څه شرایط دي امام پسې د ودرېدو 14 شرایط دي اقتدا یو شرط هم تاسو ته نه دی معلوم نو څنګه به مونځ کېږي امام پسې ودرېدا 14 شرطونه دی د مونځ دیش واجبات دي دیش امام دے پارا او 26 واجبات مقتدی دے پارا دے منز شپک شرائط دی وی فرضون دی ٹوٹل 14 فرضون شو مونگ کے چاہتا معلوم دی دا با مونگ چیر تزدکو قبر کے بزدکو سنگ با مونگ تا ملاوی گی دا دیز دکڑا دخشیس پس مونگ مسلمان غور نکو صد پارا صرف او صرف مونگ دنیا تا ٹیم ربا صلاح دی صرف و صرف مو مسلمان دنیا پسی نخطیو دسی نده پکا دین زدکڑی دے پارا کتاسو اگوره زمون دا کور سمرا معاملات دی دا زنانو دا زیاد تر دین چه دے مونتا بی بی عائشین ملاو شوه دے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا طول احکام مونتا واضح بیان کردی دی صد پارا چه دین تا مسلمانو تا چرتا مسئلہ پریشانی رانشی نبی علیہ السلام دور اقدس نباد با